السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ خوغو عزت مند مسلمانانو رونو خو یاندو خبرونه انور د پښمنی کی دولسم پښمنه دے د مغفرت عشرا شروع ده الله جل جلاله نا دس دسب دعایم چې الله تعالی زمون د ټولو حاضرینو سامعينو مغفرت نصیب کړي او الله جل جلاله اوچی د بنده مغفرت نصیب کینو ندی نن لوړ مقام نشته ری شک خو ګو عزتمندو خبرونه انور د پښمنۍ کی زې आवाज نیما حسب معموله ما سره خپل رور او دوست مفتی اسد گلسیبم دی خوش آمدید السلام علیکم ورحمۃ اللہ ډیر مهربانی موخسب تاسو چون کې د مغفرت دعا وکړه د ټولو د پاره نوماوی چې زمونږه د دې خیبر ټی وی چې کوم د ټیم د امنګ رشیدانوار د پېشمنی پروګرام کوي چې دغه تذکرم پکې بل خصوص شي اگر چې تاسو په سامعينو کې اږي اګړل نو زبداوي ما څه تاسو یې څنګه راوکې نومم خیا او جی بالکل نو تاسو ورته دعا او اول خو خوګو کتونکو زمنګا یعنی د مفتي اسد ګل او د مفتي فضل الله جنيدي سی چونکه موږ خپل خبره کوو نو اول موږ خپل مخاطب یو بیا چونکه دا صرف زمنګ د ادوانو پروگرام نه دی دا تاسوم پروگرام دی خدا تاسو ته دررسي سوک نو هغه پورا ټیم دی یو کیمرې وال دی یو کی ام سي ار دی یو پروډوسر دی نو الله تعالی دی دا پورا ټیم دی ته دی الله تعالی کامل مغفرت نصیب کی د مغفرت میاشتہ نو بس پد دو دواګانی با کو چونکه زمونږه زوړ پروګرام په دوا باندې شیوه نو مونږه ابتدا هم د دو دوا نکوه چې کامل مغفرت سرستا سوده دی ټول ټیم او سر زمونږه او د امه مسلمه الله تعالی نصیب کی امين خو ګو عزت مند روزادار ټول ګناهونه الله پاک معاف کړي روزادار د ثواب ذمہ الله تعالی پخپل اخیستې ده روزادار دروجی عمل برابر هیڅ عمل نشتا روزادار د پاره د جنت او عددا او روزادار و پرز د قیامت د شهداي کرامو سره وي روزادار د هر عمل ثواب اوس او چندا پوری ورکوي الله تعالی جنت دروازه ریان روزادار د پاره خسته د ای وی ورزی روجا د دوزخ نه د انسان دومره لریکی دومره لریکی په یو حدیث کې سل قال المسافه فطر غل له په حدیث کې د اویا قالو مسافت ذکر راغلی دی روزه دار به پرز د قیامت برادر شفاعت روجکای او هغه شفاعت پ قبول کړئ مطلب دا روجا براله کی او د خپل روزادار به جنت ته دا داخلي روزا د دا روزه دار د دا پاره د گناهونو نه د بشکیدل یو ذریعہ ده دا روزه دار د خلیص مل کستوري خوشبو نه زیات محبوب ده الله جل جلاله تا روزه دار دعا قبول کیږي روزه دار افطار په وخت کې د جهنم نه خلاص ویل شي او آزاد ویل شي هده کې دا خبر ده چې دی په خپل روجي حفاظت کوي د دستورو حفاظت پکې دا غوګ د جیبي د پوسې او د لاس او خپل ځړبا کنټرول ساتي او د لوګتندا د روح غذاده او خوراکس کا د د جسم غذاده او کو عزتمندو نینني چې کوم عنوان دی پاري باندې ان شاء الله تعالی خپل غوس مطابق بندینا چیز او ان شاء الله مفتي اسد ګل سیب राणा اچي خپل زرینو خیالات اظهار بکي هغه عنوان دی استغفار ماشاء الله خجی استغفار احو. او استغفار الله جل جلاله نتی چا غوخته الله په خوشاله شو لري زه یو حدیث مبارکه ګرانو ناظرینو تا اوروما وما کله چې باندې الله الله پاک نه بخنه غواړي نو حدیث کې را دي چې الله پاک دتا رحمت توجه نه کوي یوزل دوزل دریزل دریزل نه بعد الله پاک فرشته ته فرمایي یا ملائکتی قد استحییت من عبدی اے ملائک مال رغبل بندنه حیا رزی سم مطلب دا بندي بار بار الله ته سوال کوي د گناهونو د مغفرت الله پاک خپل پا پا رحمت ته متوجي کی نو کده دا گناهونه دم رډیری دومرا چې د ازمکه ته نډکې او بیا دم رډیری دومرډیری چې د افزاد ته نډکشي او بیا دم رډیری چې د اسمان سرمن تدا غوناونه اورسي او د پ سچ سره توبه او باسي الله جل جلاله د تمغفرت کوي بېلکل عمدہ سیدا مفتي صاحب استغفار خودمر زیات فضیلت راغلی دی چې استغفار څنګه ذکر دی او د الله تعالی نه د بخښنې سوال دی نو مطلب دا دی چې انسان لا استغفار هر ټیم کول پکار دی دا انسان تخلیکداسي شوی دی چې دغه ګناه تر رفتم ځل کیږي کی او بیا به دغه ګناه چې کوم دی توبه هم وباسي نو مطلب دا دی چې ته به استلو د پاره الله تعالی مونږتا استغفار غکړی دی لکه د نبی له سلام جنم مبارک کمنګا متعلقه نو اغي حضرت موزني رضی الله تعالی عنہ ارشاد مبارک ده و چې نبی له سلام فرمای چې زما زړه باندې کلنا کلا وري زراشی مطلب مفهم یې رتبه ويم چې وري زراشی نو زه زر کم از کم د ورزي سل پیری استخبار ويم کم از کم اوس دا آم کس نوې د هغه کس وې چې دغه مخکي رستو ټول گناهونه ولخو کې گینه که خدانه خواسته سره لغز شو شي نو ماپ شي وې هغه <تصفح> داسي کس صد سل پیری چې کم نه نو هغه استغفار وې علما فرمایي د سلی صرف زمنګ استادو د سمج د پاره خو کوتونکو ویلې دي باقي د دا سل داسي مخصوص نه دی چې صرف سل پیری مطلب دا دی چې په کثرت باندې دا دلیل دی چې ډیر زیات استغفار ویل په کار دی نو زمنګ د پاره د تعلیم دی چې عاقای نامدار <تصفح> <تصفح> چې د چا د وجینا د دنیا پیدا دشي ویدہ اغا استغفار وای چې د چا د ګنا سوچم نشي کېدې چې ر دینه به خدانه خواسته س ګنا وشي اغي استغفار وای نو زمنګ استادو د پاره خو به طریق اوله ضروری ده چې منګه هر قسم س ګنارانه وشي چې پاغي باني استغفار وایو د الله نه د رحمت امید ساتو او په خپل ګنا باندې بیا نادم یو د دې استغفار مطلب دا دی چې زړه نه استغفار هم زړه نه د الله نه بخنه غواړم نو مطلب دا دی چې زه په دې کار باندې چې د کم ما وکم پاغي باني د زړه نه نادیم نو په دې یقین سره استغفار وای چې الله تعالی وځماده د دغې ګناه ماتا بخښش وکي نو زائر خبره د استغفار فضایل په دې پروگرام کې ومنګه وایم یو څه بده وضاحت ان شاء الله منګه کو چې کله د دمین راشو چې استغفار اکثر منګه وایي چې زمنګ نس ګناه اوشي نو الله استغفار ویل په کار دي علماي کرامو په مختلف مواقې کې استغفار ویل د دغې تفصیل په ان شاء الله منګه رست بیانو ان شاء الله تعالی مفتی سپتا سو پخپل گفتگو کې دا خبره وکړه د انسان تخلیک داسې شوې دی چې د نیکي طرف ته ميلان کیږي او ګناه طرف ته ميلان کیږي هغه عزت مندو درې قسم مخلوق فرشتي انسان او شیطان فرشتي معصوم دی هیڅ ګناه نه کیږي اې کړه ګناه کوله طاقت نشته اريد الله جل جلاله حكم تعمیل کی مصرف دی لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون نفرماني نه کوي د امر د الله ويفعلون ما يؤمرون او کوي دوي اغه چې دوی ته امر کوي لشي دویم قسم مخلوق اغه شیطان دي شیطان ده ګنا کوي مسلسل ده ګنا کوي او لکه وقفه نراوي هما وخت مصرفته خپلم ا کور روندې خپلم جکم دې کړه یې پسر دا او کوشش یې سره او مآغه کوشش یې قال خبی عزتک لا اوغوینهم اجمعین ستاتول بنديګان به ګمرا کوم سنگ چزبیلارم دی بمبیلارې کوما نو شیطان ګنا کئ ګنا نه توبنو بس فرشتي ګنا نه کئ پاتې شودریم کې سم مخلوق شیمون گوتا سوی زمونږ له ګناه طرف تمځي زمونږ زړه نیکي طرف تمځي او چې زمونږ زړه نیکي طرف تمځي دعا کوچه الله دې قبولې کړي امين زمونږ له ګناه طرف تځي خدا نه خواسته الله نه کړي ګناه او شوا تعلیم د قران تعلیم د حديث مبارک سره هغه دادې توبه اگر استغفار دې الله جل جلاله قران مجید کې فرمایي او دا سی ډاریکې درته آیات نېمه دا د مچدا د زمونږ د پروګرام حصہ ده مونږ سره خبرونه انور د پښمنی کې د وړي د مي وښې وري وړي د مي نه بعد ما مونږ تاسو خدمت کې حاضرې کو تاسو به مونږ سره اوسمه نه بعد خوغو عزتمن دو الله جل جلاله ارشاد مبارک ته يا اي الذين امنو توبو ال الله توبتن نسوحه هرې ایمان hawandano guna de kolim na toba obasa daraje puchati gi umdasida daraje puchati gi aw ko guna de ukra umam toba obasa rishtuni toba obasa allah pak ta ta pari toba allah pak ta ta padi istighfar bandi aga koli shwi guna maaf ki aw da allah jalla jalalu da mehrubani andazanish ta mutase ranu kartun ko allah jalla jalalu دمر مهربانه دي دمرہ کدا اويام میهندو نه زیات مهربانه دي نو د الله جل جلاله دي مهرباني کی مونګا لامبو او لامبو ولینوه او د یو پوی کسو لکه دا خبر چې هغه کړي د نو هغه د خلقو توجه راړول توبې طرف ته کړي را چې دا خبر زکم چې دا خلق توبې طرف تراو تر وړي ماغه سوال وکړه چې د الله پاک بلا تشبیہ بلا تمثيل غیغا سشيري غیغا سشيري نو چا جواب ور نکړې شو حجي نو هغه ورته ویلې چې د الله غیغا بلا تشبيه او بلا تمثيل هغه توبه ده چې ته توبه وباسې کنه نو دا درس دې چې ته الله پاغې کې تا وره ماشاالله نو څوک چې راته اولاد چې د مور او پلار غیګې لور شي نو د غیګې نه غرزي سکون ورته ملایويږي سکون ورته ملایويږي سکون و ته ملایويږي اول چې اولاد د موروب لرغیګ لرشی ځانته رنځدی کی په سر ول لاس کیګ دی او خو خخ کلی موچتی والی که ګرمي وي ورته وي یخ موچي راکا او که یخنی وي ورته وي ګرم موچي راکا <laughs> <laughs> نو مشوم مریان جی دای یخ موچي سه شیر او ګرم موچي سه شیر دیو جن الله تعالی فرمایي چې الله ب ذکر الله تطمئن القلوب چې کفرس کته د زلس تسکین واړی غنه او د زلس سکون واړی نظام په ذکر کې سکون پروته منځ سوايو منځ ويو نه اځما ځلته پدي فلاني کار باندې غلط کار باندې ماته سکون ميلاويږي لکه تسکين بازملګري داسې وينه وی نوجوان ويره وې وی زمووسيقي و او ماته تسکين ميلاويږي نو څومره د افسوس خبره ده چې الله تعالی په آیت یو سوې په خپل کلام کې یو سوې موږ دغه بالکل برخلاب کار کوو عکس عکس دی بالکل برعکس دی چې بالکل برعکس مستي سے نه دنیا سے نه دولت سے नगर آباد کرنے سے گرانو ناذیرینو ن د دنیا سے ن د دولت سے ن غر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے خبر روان الاستغفار و توبہ غانو کتوں کو چې هر څومره چا گناہ کړی دا د الله د رحمت نه نو امید کیږي بالکل ما الله جل جلاله دربار تراشی اوخ کیږي مفتي صاحب دا دستورونه چې کوم اوخ ذکر نه نو د دې بد تللو سوازنی اس وزن ني دنیا او مافيها نه بهتر د دنیا او مافيها بس کوم خبره چې ما دویم سټپ کې قبول غوښتا غته سوکا چې دا غوخکا دنیاوي ټول کې اس وزن نشته ده خدا الله په دربار کې دنیا او مافيها نه بهتر ده چې کله تل د میزان کې دا کی خود لشي دنيو کو اعمال او غدر نشي بشك غدر نشي نه الله په دربار کې جړه پکار دا سترګو نه اوخ کې ټویول پکار دی پخ په لو کول شي وب گناهونو باندې لا پاک نه معافي غوښتل پکاردي حضور نبي كريم صلى الله عليه وعلى اله وسلم حديث مبارکه سره د عربي عبارت د دې عبارت خپل اثر په اثر وي په اړه وي تاثیر آو, او حضور نبي كريم عليه الصلاه والسلام احاديث او اريدونکو ته دعا کړي دا دعا یې سره کړي دا نذر الله امرئ سمع ما قالتي تر او ته دې لري الله پاک هغه قسم ځاګه زما خبري اودي او تاثیر بياسره چې انسان کله وفات شي پس تا وفات نه دا دا انسان دا مختازوي لکه سور ماشاد, گلاب ماشاء الله دا حدیث دوري دو برکت ته او درې بي جبا کې خپل یو خوند خوندم شته او خن چې سړي وایي يي اوري نو خپل خوند ورته ملاويږي زګله کې ډېر زیاته اسانه دنو الله تعالی دا جبا پیدا کړی دا چې د دې کې خوند او خوند والله اني لا استغفر الله واتوب الای دا نه الفاظ حدیث کې شته نامون چلفاظ اڑو راڑو توبہ استغفار نبی کریم علیہ السلام فرمای زدا الله پر بارگاہ اقدس کی روزانہ روزانہ سلسلہ استغفار او توبہ کوما سلسلہ استغفار او توبہ کوما علامہ بدرالدینی عینی رحمه الله فرمای چی نبی کریم علیہ السلام استغفار کئ نو تاسو وخت خبر او کہ انبیا معصوم دي کله نبوت اعلان کړنه اومم د ګنا نه معصوم صغیره کبیره واړه غټ اعلان نبوت نه بعد خو غو عزت مند هم انبیا معصوم دي د وړو غټو ګناهونه نشک بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر پس ا بیا یاصل کرتي استغفار کوي توبه الله پاک توبه سي څه مطلب داغه حدیث په مزاج باني محدثین پويګي علامه بدرودین عینی رحمه الله شارح د بخاری ری 25 جلدونو کې د بخاری شریف شرح لیکلي دا آپ رمئی نبی علیہ السلام استغفار کول دا به تور عاجزی به تور عاجزی او به تور تعلیم امت ته پاره بشک چې زما امت ما ته وګوري او په توبه استغفار کې ما نمونه اوږرځي چې زسر د دومره لوړی مرتبه الله پاک نه بخنه غواړ بلکې دی وجينا چې مونږه څنګه د دمینا په لومړی تذکره کړي وا چې زمنګه لکه خلک وايي اغلات الاوام زبون په ذهنونو کې خوګو کتونکو دادي چې کله زس غلطي وکم نو زب بیا مافي غواړم یا زب بیا استغفار ویم زمنګ ذهنونو کې عام طور اومدا سی وی نو دا استغفار علماو درې مختلف مراحل لیکلي دي پاري کې د ټولو نه پیله مرحله او پیله درجه کوم دغه دا چې هر کله انسان څه قسم لغزش څه قسم ګناوي شي نو هغه فورا استغفار ورته ویل پکار دي زکه چې حديث شريف مفهم دي چې هر انسان ګناګار دي هر انسان ګناګار دي خو بهترین ګناګار هغه دی چې هغه توبه وباسي یعنی چې ماشاء الله كل بني ادم خطاء جي وخير الخطئين التوابون نو مطلب دا د چړومبې درجه خو اده چې زما نه څنګه ګناه وشواله کمنه بد نظر وشوا کمنه د چا په خبره مې وکړ او اګبانی ظلمات شو یا چا ته د لاس نه تکلیف ورسېدو نو زایره خبره دا دغه نه معافی غوستل په کار دي دی په دیبانی انسان څخه کمیګینا او د قصید الله نه هم استغفار غوستل په کار دي د چړومبې درجه دا دویم درجه چې اږي کمنګه اکثر مونږ ته چون کې علم نوي نو علما فرمایي چې کله انسان یو نیک کار وکي نو د اغینه بعد مې استغفار کول په کار دي چې د انی کار چې پکم طریقه باندې کول پکارو هغه په درجه عتم هغه سې زنشم کولې ز کمزورې يم د خپل کمزوري د خپل عاجزي اظهار کول پکار دی او پاغي باندې استغفار ویل پکار دی نو الله تعالی دغه کمی به شی چې کم شوي په ديني ک عمل کې نو هغه به الله تعالی په دې استغفار سره پوره کړي مفتی صاحب دا خوغه خبره ستاسو په خلډې رمزه کوي خوغه درې مرحله به هېروینه جی جی تاسو ویلې کنه کلې چې انسان نیک عمل وکړي پر هغه نیک عمل کې رد نه کموال شي کما حق هو هغه سي ادا نقل شي نديبا استغفار کوي ته حضور نبي كريم عليه السلام د استغفار مطلب علما يو دا بيان كړي چې حضور نبي كريم عليه الصلاه والسلام سکند پر سکند مينټ پر مينټ رس پر رز تراقبہ کیدا دا یو حالت نه بل حالت ته منتقل کیدو نو دا ترقي د یو حالت نه بل حالت ته بجې کیدا نویدا حالت باندې به با نبی علیہ السلام استغفار کوي خو جی نو موږ لمدا پکار بهشک اومدا سي نوظیره خبره ده هر انسان چې کله س نیک عمل وکینو انسان د کوتاهنې په کې کېدې شي اغه س نشي کېدې څنګه چې ورته حکم کړی شوی نو په هغه باندې استغفار ویل پکار دی او مفتي صاحب دریم مرحله علماو دالی کله دا خوګو کتون کو چې کم د استغفار منغ وایو په دې استغفار باندې هم استغفار ویل پکار دی اگر چې دا پرې دویمه مرحله کې تقریبا چې راضی خو بار حل علماو بیا د دې تقسیم په دریم کې الیحدګي سره کړي دي چې استغفار ویل د خپل هم د ثواب کار خو دی خو په دې استغفار باندې استغفار ویل پکار دی چې الله تا چې ماته څنګه حکم کړو چې استغفار زې ويم پږي کې ما نه سن سه کوتاهي شوې ده نو مطلب دا دی چې درې درجات کمنګه اپنوکو نو دې مطلب دا شو چې هر ټیم با زم ما جباب استغفار باني لمدوي او هر ټیم با ز د الله نه د مافي طلبگار يم زې دوباره صرف خلاصو ويم چې هر کل انسان نه ګناوي شي نو لمبي درجه ده دا, دا چې اغه استغفار پږي باني د الله نه بخنه غواړي دوه همدغه انسان چر تسنیک کارو کینو په اغنی کار نه بعد هم استغفار وایي دا اغه تو لوआम کې دي خلک یو یره ماث بد کارخونه دې کړې چې زه استغفار ویم نو چې کله نیک کارو کې نو چون کې نیک کار کې لګړې راکوتا هیڅ وی اغه سي نشوي په ایبانی هم استغفار ویل پکار دي او درې درجات د دا کم استغفار دې د استغفار چې کومه طریقه ده په دغه باندې هم استغفار ویل پکار دي نو الله تعالی چې په کم سکه مې بشي په کې شي وی سکه تا هي پکشي وی الله تعالی وا اغه په درجه عتم زمنګ دې استغفار په وجباني قبول کی دا درې درجات خوګو کتون کو علماي کرامو لیکلي دي اوس د دې استغفار فایدی بسوی یا استغفار پکه ولیکول پکار دینو انسان تخلیق چکم داسه شوی د دا مفتشيب چ انسان سره هر ټیم وسوسې وی هر ټیم داسره وسوسې وی څنګه چ دری مخلوقات تاسو ابتدا کې ذکر کړل نو کدا وسوسه یو کسوي چې ما سره بالکل ناراضی نه دی به د انسانیت نه وزي دی به انسان نه وی مفتشيب دا خبره یا د ساتي دا مخکي بوزي جی خه خبره چې پزړک راشي خه خبره جی نو ویدا د فرشتي د طرف نه بهشک او دویما خبر کوم چې بده خبره راشي